बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। टॉपिक दे सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो यानी SA/V सरफेस एरिया टू वॉल्यूम रेशो ठीक शो دا ټاپک الریډي شوی دی خو تاسو په دې کتاب کې एग्जांपल ورکړی دی او اکټیویټي ورکړی ده نو دلته موږ एग्जांपल ډیسکس کړی دی او دلته چې کوم دی بیا موږ اکټیویټي کړی ده نو دا څنګه دی چې د سرفیس ایریا ټو ولیوم ریشو مخکې لیکچر چې کوم شوی دی نو هغه کې هم موږ کلیر کټ خبره کړې و چې یعنی څومره زموږ سره سیل والیوم سیوا کیږي نو د هغې په نسبت باندې سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو یې کمیږي ټیک شو یعنی مطلب دغې سیل ته بیا په ډیفیوژن اسماسس اکټیو ترانسپورټ وغیره کې چې کوم دی نو مسله سیزونه دننه تلل او بهر تللو کې ورته مسله که د دې موږ اسان مثال واخلو داسې چې یعنی مطلب یو کالج دی او د دغې کالج چې کوم د موټر سایکلو دپاره ځای پرېښودلی دی چې یاره دلته تاسو موټر سایکل یې ودروئ نو په دغه ځای کې زموږ سره مثال طور چې کوم دی نو 50 موټر سایکلې رازېدلی شي په دغه ځای کې 50 موټر سایکلې رازېدلی شي داسې ټیک شو دغه شانتي یو بل کالج دی او د هغوی سره چې کوم د موټر سایکلو د ودرولو ځای دی نو په هغې کې زموږ سره 100 موټر سایکلې رازېدلی شي ټیک شو دا پارک چې کوم دی د پارکینګ نو دلته زموږ سره چې کوم دی نو 100 موټر سایکلې ودرېدلی شي اوس دا خبره دی تاسو ته یاده وي چې یعنې مثال طور دا چې کوم پارکینګ دی نو د دې نه هم په هر طرف باندې موټر سایکل وتلی هم شي او راتللی هم شي ورته او دغه شانتي د دې پارکینګ نه هم په هر سایډ باندې موټر سایکل وتلی هم شي او راتللی ورته هم شي ټیک شو یعنی مطلب دلته زموږ سره د دې طرف نه موټر سایکل راتلی هم شي او تللی هم شي دغه شانتي د دې طرف نه راتللی هم شي او تللی هم شي دغه شان راتللی هم شي او تللی هم شي دغه شان د دې طرف نه هم راتلی هم شي او تللی هم شي دغه شانتي د دې نه هم زموږ سره چې کوم دی د څلورو واړو سایډونو نه موټر سایکل راتلی هم شي او تلی چې کوم دی نو هم شي صحیح شو نو موږ به دا ووایو چې د دې پارکینګ دا سرفیس ایریا ده ټیک شو او د دې پارکینګ چې کوم دی نو دا سرفیس ایریا ده صحیح ده که نه اوس تاسو ووایئ چې دا 50 موټر سایکل چې کوم دی دا به په اسانه باندې خلک تللی شي او راتللی به شي دې ځای ته او که نه دا 100 موټر سایکل والا ځای چې کوم دی نو دلته به خلک په اسانه باندې راتللی شي او تللی به شي ښکاره خبره ده څومره چې ځای سیوا کېږي موټر سایکل یې پکې ډېرې ولاړې نو هغه عمره مشکلات ډېر وي ټیک ده که اگر چې ځای ډېر دی سرفیس ایریا یې ډېره ده خو د هغې په نسبت باندې چې کوم دی نو والیوم ډېر زیات سیوا شوی دی ټیک ده نو چې کله والیوم ډېر زیات سیوا دی نو د دې مطلب دا دی چې سرفیس ایریا کې څه شوه کمه شوله وي دا به اوس موږ چې کوم دی نو په مخکیني لیکچر کې هم شوي دي او په دې لیکچر کې چې کوم دی نو هم تاسو ته به اوس پته ولګي چې سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو د سمالر سیل چې کوم دی نو ډېره وي او چې کوم زموږ سره لارجر سیل وي نو د هغې کمه وي صحیح ده که نه نو دلته چې کوم دی اوس به موږ راشو کوم چې اخوا زموږ سره اگزامپل دی نو هغې له به اول نمبر موږ راشو او د هغې نه پس چې کوم دی نو بیا دا اکټیویټي ده نو دا به وکړو صحیح ده په اگزامپل کې تاسو ته چې کوم دی درکړي دي چې کمپیر دی سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو اف د فالوینګ دا لاندې چې کوم تاسو له دوه کیوبز درکړي دي کیوب A او کیوب B نو وایي د دوی سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو معلوم کړئ صحیح ده که نه کمپیریزن یې وکړئ چې مطلب د چا ډېره ده او د چا کمه ده نو تاسو له چې کوم دی نو دلته درکړی دی کیوب A چې کوم زموږ سره لینث ویډث او هایټ ټیک شو نو لینث یې هم 1 سنټیمیټر دی ویډث یې هم چې کوم دی 1 سنټیمیټر دی او هایټ یې هم 1 سنټیمیټر دی یعنی مطلب د دې چې کوم دی نو ټول سایډونه برابر دي دغه شانتي کیوب B یې درکړی دی نو د دې 10 سنټیمیټر لینث 10 سنټیمیټر ویډث او 10 سنټیمیټر هایټ نو د دوی سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو کمپیریزن کول دي او په سلیوشن کې به اوس موږ اول نمبر واخلو سمالر کیوب یعنی کیوب A د کوم چې زموږ سره 1 سنټیمیټر 1 سنټیمیټر او 1 سنټیمیټر لینث ویډث او هایټ دی ټیک شو اولنۍ خبره خو دا ده چې موږ به راشو سرفیس ایریا اف ون سایډ کله چې یو کیوب موږ سرفیس ایریا معلوموو نو پکار ده چې د کیوب شپږ سایډونه وي نو پکار ده چې موږ اول د یو سایډ معلوم کړو نو د یو سایډ لپاره فارموله دا ده چې لینث ملټیپلایډ بای ویډث نو لینث یې 1 سنټیمیټر دی او ویډث چې کوم دی هغه 1 سنټیمیټر دی نو دا به چې کوم دی زموږ سره راشي څه 1 سکویر سنټیمیټر ټیک شو دا یې سرفیس ایریا راغله چونکې شپږ سایډونه دي د کیوب شپږ سایډونه وي
نو په دې وجه باندې ټوټل سرفیس ایریا به چې کوم دا 1 سنټي میټر زموږ سره د یو طرف راغلی دی 1 سکوير سنټي میټر نو دې له موږ په 6 کې ضرب ورکړو نو دا به زموږ سره راشي 6 سکوير سنټي میټر ټیک شو دا ټوټل سرفیس ایریا راغله د کیوب اوس چې کوم والیوم دی نو د والیوم هم زموږ سره چې کوم دی نو دغه فارموله ده چې لینث ویډث او هایټ ټوټل موږ ملټیپلیکیشن کوو نو 1 سنټیمیټر ملټیپلایډ بای 1 سنټیمیټر ملټیپلایډ بای 1 سنټیمیټر نو دا به زموږ سره راشي 1 cubic centimeter ٹھیک شو وس surface area to volume ratio دا یعنی مطلب SA divided by V surface area divided by volume نو surface area چې کوم دا هغه زموږ سره څه شي دی هغه زموږ سره راغلی دا total surface area 6 centimeter square یا 6 square centimeter نو دا شو او divided by 1 cubic centimeter کوم چې زموږ سره volume راغلی نو 6 to 1 باندې divide کړو نو 6 جواب به راشي نو دا زموږ سره surface area to volume ratio of the smaller cube راغله ټیک شو کیوب A چې کوم زموږ سره دی اوس موږ چې کوم دی دلته تاسو ته وایي چې 6 square centimeter of surface area for each centimeter cube یا cubic centimeter of volume یعنی مطلب د 1 cubic centimeter volume د پاره 6 square centimeter surface area ده د 1 cubic volume د پاره چې کوم دی نو څومره زموږ سره 6 square centimeter surface area راغله اوس موږ راځو لارجر کیوب کوم چې زموږ سره کیوب B دی د کیوب B چې کوم زموږ سره surface area of one side دی نو هغه چې د کیوب B موږ راکړه دی 10 او 10 نو د one side length multiplied by width دی کنه نو موږ به 10 cm multiplied by 10 cm وکړو نو موږ به راشي 100 square centimeter دا چې کوم دی نو د یو ساید surface area ده خو چونکې په کیوب کې زموږ سره شپږ سایډونه وي نو چې 6 سایډز دي نو موږ به ټوټل سرفیس ایریا لا اوس چې دا کوم زموږ سره د 1 سایډ راغلی دا 100 سکوير سنټیمیټر دا ډیر اوس موږ په 6 کې ضرب ورکو نو دا به زموږ سره راشي 600 سکوير سنټیمیټر ټیک شو دا زموږ سره اوس ټوټل سرفیس ایریا راغله او چې کوم والیوم دی نو هغه لینث ملټیپلایډ بای ویډث ملټیپلایډ بای هایټ دی نو 10 ملټیپلایډ بای 10 ملټیپلایډ بای 10 نو دا به زموږ سره راشي 1000 cubic centimeter دا چې کوم دی والیوم شو نو وس surface area divided by volume یعنی مطلب surface area to volume ratio دی شي نو total surface area چې کوم 600 square centimeter راغلی دا په total volume یعنی 1000 cubic centimeter باندې divide کی نو زموږ سره راشي 0.6 ټیک شو نو وس ګورئ زموږ سره چې کوم دی 0.6 چې کوم square centimeter of surface area for each cubic centimeter of volume یعنی مطلب زموږ سره چې کوم 1 cubic centimeter volume دی نو د هغې دپاره 0.6 square centimeter surface area راغله ساده خبره دا ده چې د smaller cube دپاره یعنی د cube A دپاره چې کوم SA by V surface area to volume ratio ده نو هغه 6 راغله او چې کوم larger cube دی نو د هغې دپاره surface area to volume ratio زموږ سره 0.6 راغله یعنی مطلب د 1 نه هم کمه ده نو په دې وجه باندې موږ دا وایو چې څومره زموږ سره یو کیوب یا یو سیل سمالر وي نو surface area to volume ratio به سیوا وي په دې کې به diffusion osmosis active transport په اسانه باندې کیږي او چې کوم زموږ سره larger cube یا larger cell وي نو د هغې به زموږ سره surface area to volume ratio کمه وي نو یعنی مطلب دا دی چې diffusion osmosis او active transport به ګران کیږي په اسانه باندې باندې کیږي څنګه چې دلته موږ د پارکینګ مثال ورکړو چې کوم وړوکی پارکینګ دی 50 موټر سایکل به کې راځي نو هغه به په اسانه باندې موټر سایکل راتلم شي او تللی هم شي او چې کوم غټ پارکینګ وو په کوم کې چې 100 موټر سایکل موږ وی چې راځي نو هغه ته به موټر سایکل په اسانه ګران باندې راځي او په ګران باندې به کې تللی شي ټیک شو وس زموږ سره چې کوم دی چې کوم ریزلټ دوی ورکړی دی نو هغه دا دی چې smaller objects have more surface area compared to their volume دا خبره موږ وکړه چې څومره یو object smaller وي نو د دغې surface area ډېره وي په نسبت د volume یعنی مطلب چې څومره زموږ سره وړوکی څیز دی نو د هغې volume کم دی که نه surface area پرې ډېره ده نو دې ته به تګ راتګ په اسانه باندې کېږي ټیک ده اکټیویټي له به راشو اکټیویټي کې وایي چې compare the surface area and volume یو یې تاسو د small cube درکړی دی بل چې کوم دی لږ large cube دی دوی وایي چې د دوی surface area او volume څه کوي compare کوي comparison یې وکړي نو دا زموږ سره smaller cube دی
د دې چې کوم لینث دی یا لینث ویډث او هایټ دی نو هغه زموږ سره 1 سنټیمیټر 1 سنټیمیټر او 1 سنټیمیټر دی او چې کوم زموږ سره لارجر کیوب دی نو د دې چې کوم لینث ویډث او هایټ دی نو هغه زموږ سره 1 سنټیمیټر 2 سنټیمیټر 2 سنټیمیټر او 2 سنټیمیټر دی. ٹھیک شو. وس زموږ سره چې کوم سمالر کیوب دی یعنی مطلب کوم چې 1 سنټیمیټر والا خبره ده نو د دې چې کوم اول سرفیس ایریا موږ معلومو نو د ون سایډ لپاره لینث ملټیپلای بای ویډث دی یعنی مطلب 1 ملټیپلایډ بای 1 خو چې ټوټل سایډونه 6 دي نو موږ به ورلکه 6 کې هم ډایرکټ ضرب ورکړو نو زموږ سره به راشي 6 سکویر سنټیمیټر ټوټل سرفیس ایریا. ټیک شو. وس که موږ والیوم لرا شو نو زموږ سره چې کوم لینث ویډث او هایټ دی ټول به موږ مطلب دا به ورکو multiplication no 1 multiplied by 1 multiplied by 1 is equal to 1 cubic centimeter that is total volume show. Was we direct among the surface area to volume ratio راو باسو یعنی مطلب surface area divided by volume نو total surface area 6 راغلی دا او total volume 1 راغلی دی نو زمون سره به کوم دی نو 6 جواب راشي. ټیک شو. surface area to volume ratio سره راغله 6 دا چې کوم larger cube دی مونږ له دای را کړی دی نو د دې چې کوم سرفیس ایریا ده نو مونږه د ون سایډ د پاره به مونږه لینث ملټیپلایډ بای ویډث کوو خو چې ټوټل زموږ سره 6 سایډونه دي نو ډایرکټ ورته 6 کې ضرب ورکو نو دا به زموږ سره راشي 24 سکویر سنټیمیټر دا یې ټوټل سرفیس ایریا شوله. اوس چې کوم والیوم دی ټوټل نو هغه لینث ملټیپلایډ بای ویډث ملټیپلایډ بای هایټ نو دا به زموږ سره راشي 8 کیوبیک سنټیمیټر. ټیک شو. نو چې ټوټل سرفیس ایریا موږ معلوموي ټوټل سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو موږ معلوموي نو هغه کې به چې کوم ټوټل سرفیس ایریا ده نو هغه 24 دی او چې کوم ټوټل والیوم دی نو هغه زموږ سره 8 دی نو 24 ډیوایډډ بای 8 نو دا به زموږ سره 3 جواب راشي. ټیک شو. نو ګورئ چې کوم زموږ سره لارجر سمالر کیوب نو دا هغه ویلیو ډیر راغله سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو ډیر ده او چې کوم زموږ سره لارجر کیوب دی نو دا هغه سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو 3 راغله یعنی مطلب کم ده د هغې په نسبت باندې. نو دلته هم دا خبره ثابته شوله چې کوم زموږ سره وړوکی کیوب دی نو د هغې سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو ډېره راغله دلته چې کوم دی نو مطلب زموږ سره تګ راتګ په اسانه باندې کېدلی شي او چې کوم زموږ سره لارجر کیوب راغلی د دې سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو د دې بل په نسبت باندې کمه راغله په دې وجه باندې دلته تګ راتګ ګران کېږي. ټیک شو. As size increases surface area to volume ratio decreases. ګوره چې د دې نه لږ وړوکی بل وی که نو د هغې به سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو نور هم سیوا وي د دې بیا لږه کمه شوه د دې بیا لږه ښه کمه شوه او چې بل د دې نه غټ شي د هغې به نور هم کمه نو مطلب چې څومره زموږ سره سایز سیوا کېږي نو سرفیس ایریا ټو والیوم ریشو به کمیږي. ټیک ده.